خواجه حسن رحمت الله علیه باندې چا مقدمه وکړه یاره جدي خلک مسلمانوي دی هندوانو پې باندې مقدمه وکړه خلک مسلمانوي چې راوغواړه عدالت ته راغی چې چا پې باندې کیس کړو هغه هندوان او دا ججم هندو اوس وی خواجه حسن رحمت الله علیه به ګیري چې څنګه یې کټګرۍ ته وربره کړه او ودرېده وایي دا ته څه کوې چې خلک تاسو باندې هندوانو در باندې مقدمه کړې ده هغه وایي ښه وایي حضرت یو منډ نه راکړې وایي در کومه وی کوم چې ورسره ولاړو چا پې باندې دغه کړو کیس هغه ته یې ووایي ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله هغه له الله یو اواز ورکړو وایي قسم دې دا هندو وایي چې زه ورته په مقابله کې ولاړم کیس هم پې ما کړو خو چې د ده د خولې نه ووتل چې ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله قسم دې دې کلمې را باندې یو زور راواچو د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د دې ژبې او د دې د هغه د ژبې او د دې مبارک نوم دومره یو روح و چې ډایرکټ زما د سینې نه راننوتل او خوله کې مې بې اختیاره دا اواز راغی چې زه کلمه وایم چې لا اله الا الله ټول وایي محمد رسول الله درې هندوان چې په باندې چا کیس کړو هغه الله تبارک وتعالی په دې یو لفظ باندې مسلمانان کړو وروسته راله حضرت کمال دې وکړه قسم دې دا دې څنګه کمال وکړه چې مریدانو ورته وایي زمونږ حضرت صاحب تمامه زندگی په یوه کلمه کې تېره کړه چا ورته وایي حضرت نور څه نه درځي وایي یوه کلمه چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا یوه کلمه دا د انسان دپاره د راحت سبب هم دی دا د انسان دپاره د سکون سبب هم دی دا د انسان دپاره د الله رضا هم ده دا د انسان دپاره د محمد رسول الله رضا هم ده دا د انسان دپاره په قبر کې مړه ده دا د انسان دپاره د جنت د دننه کېدو چابیم ده یوه کلمه چې پې باندې انسان وچلېده بس تمامه زندگی کافی ده زه د یوې کلمې نه ونوتم زما د یوې کلمې په زړه کې دومره ځای جوړ کړی دی دومره مې ویلې ده چې زما د خولې نه دا کلمه په یو انسان باندې ووته د دې دومره زور دی د دې دومره رور دی چې انشاءالله په یوې کلمې سره الله تبارک وتعالی درې هندوان مسلمانان کړه محترمو زه وي د دې یوې کلمې نه نیم اوتې مخکې ورپسې نور ذکرونه پرېږدوه د دې یو نه نیم اوتې وایي قسم دې ما تمامه زندگی د لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شي قربان شم د محمد رسول الله د دې شیرین نوم نه ما ټوله زندگی بس په دغه یو کلمه کې تېره کړه ما له نور څه نه راځي او د بزرګۍ چرچې وې او دا کلمې په ژبه باندې دومره جاري وه چې یو هندو به ورته ودرېده او ورته به یې ووایي چې ووایه قسم دې هغه هندو به په خپله خبره کوله چې حضرت به ووایي چې ووایه چې لا اله الا الله محمد رسول الله قسم دې زړه به م بې اختیاره شو ژبه به م بې اختیاره شوه بې اختیاره به د خولې نه کلمه ووته او الله به مسلمانان کو شوق سره سبحان الله ووایي بې اختیاره به الله نو محترمو زمونږ په ژبه باندې ذکر شته امام الانبیا گویا چې داسې مجلس لګېدلو بیت المال چې کوم دی نو دغه راغلی و ګویا چې مال غنیمت تقسیمېده سره او سپینو صحابه وایي د الله رسوله کم مال ښه دی دا سره ښه دی که سپین ښه دی کم جمع کړو سره ښه دی که سپین ښه دی دا سپینې سکې جمع کړو د سرو جمع کړو کم ښه دی جمع کې کم ښه دی او کم کې به برکت وي چې هغوی به هره مشوره کې کنې ظاهر که څوک دا مشوره چا سره کوي چېرې جي دا سره جمع کړم که سپین ظاهره ده زموږ عقل خو دا وي چې سره قیمتي دي سره جمع کړم خو صحابه خپل عقل نه جنګو امام الانبیا ته به یې ویل د الله رسول چې دا سپین جمع کو نو به پکې برکت ډېرې که دا سره نو زما پیغمبر یو جمله وفرمایله افضله لسان ذاکر تاسو ته د سرو د سپینو خبره افضله لسان ذاکر بهترین مال هغه دی بهترین انسان هغه دی افضله لسان ذاکر چې ژبه د ده ذاکره بس د الله ذکر کوي وقلبه شاکر او د ده دا زړه د الله په شکریه باندې مطمئنې وزوجته
تعينه على إيمانه وزوجته تعينه على إيمانه وزوجته مؤمنة تعينه على إيمانه. او الله داسې ښځه دله ورکړي دا مالداري ده بس محترمو دا انسان مالدار دی بس مالدار دی ته نه وایي چې مالی وسره مالدار دی ته نه وایي چې ګاډي وسره مالدار دی ته نه وایي چې بنګله ده وسره مالدار دی ته نه وایي چې نوکر او چاکر دی. قسم دی مال خو خدای قارون لم ورکړو مال خو خدای فرعون لم ورکړو مال خو خدای ابو جهل لم ورکړو مال خو خدای کافرانو لا مشرکانو لا دشمنانو لم ورکړي. زما پیغمبر جمله او فرمایله ده الافضله لسان ذاکر مالدار پتا سو کې دی چې جبه ذاکر وقلبه شاکر او زړه د الله نه په شکریا مطمئن وزوجته مؤمنه تعينه على ایمانه او الله داسې مؤمنه ښځه ورکړي چې دته د ایمان باندې تلقین کوي دته په خیر باندې تلقین کوي. بس دا پتا سو کې مالدار سړی دی دا پتا سو کې. اوس تاسو وګورئ چې موږ تاسو مالدار یو که غریبانان یو محترم زما جبه د الله په یاد باندې یاد د محترمو کنه زما زړه د الله په شکریه باندې ثابت ته محترمو کنه زما زړه د الله شکریه ادا کوي کنه زما جبه د الله په ذکر باندې جاری ده کنه. نمبر 3 زما بیبي دا سده کنه چې هغه ماته پنیکو باندې تعین کی که زما ښځه داسې نه وه چې ماته پنیکو اعمالو باندې دغه نه کو بس د دنیا غریب ترین انسان دی. زما پیغمبر وی تاسو کې مالدار اوس دا درې وګورئ محترم چې جبه دی د الله په ذکر توجه غواړم توجه به نه خرابوي. جبه دی د الله په ذکر جاری وه او زړه دی د الله نه مطمئنو چې خدای رضا یم دره. توجه شته دی جملې ته جبه د الله په ذکر او زړه د الله نه مطمئنو چې خدای خوشحاله یم. او نمبر 3 الله داسې بیبي درکړې وه چې تا ته ویلو چې خاوند د دې سار مانځله ولې نه پاسي ولې نه پاسي په دې د نه خفه کېده په دې نه خفه کېده چې ما له سوټ نه راوړې نو خفه کېږم میک اپ ته ماشومانو له دې جامې نه دي راوړې یخني رانه دا به څه کېږي ته به څه کوې ته څنګه پلارې په دې نه خفه کېده په دې خفه کېده چې خاوند د عباداتو کې ګورې لټې عبادات نه کې عباداتو کې چوکه درله درکوي داسې ښځې دې په کور وه بس محترمو ستا نه مالدار کس نشته ستانه مالدار نشته. دا زه نه وایم دا څوک وایي جواب راکړي. امام الانبیاء جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک وي. یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات